السلام علیکم ورحمت الله. زه د لغمان ولایت علیشنګ ولسوالۍ شمکټ ساحې ته راغلی یم. دلته داسې یو ساحه ده، دا قیر سړک خو د جمهوریت په نظام کې جوړ شوی تر یو ساحه ده پورې، اخواته بیا سره نور سړک هم نشته. کاکا ستړی مه شې. د دې ځای خلکو ژوند چې تاسو وګورئ، د دې ځای خلکو هغه روزمره کار و روزګار وګورئ، والله بعضې وخت کې انسان په خپل حال باندې خپل هغه حالاتو باندې شکر وباسي. ځینې خلک د ژوند نه ډېر سره ناامید دي که نه. کاکا څنګه یې؟ ښه یې؟ لاس کې دې څه نیولي؟ ها لرګی دی؟ دا لرګی ښه. هغه خره تا سره دی؟ ما سره ولاړ. سهار دې پې څه شی وړي وو؟ نه لرګي مې راوړی وو. د غره نه؟ غره نه مې راوړی وو. او درې خرو باندې په یو خره باندې څو منه لرګي دي بار کړي؟ 14 منه په یو خره باندې وړی شي؟ دواړه وو که نه؟ نه ټول 14 منه. ته راځه که نه، ته راشه. ټول 14 منه لرګي وو؟ 40 منه وو. 40 منه لرګي. او من دې په څو ورکړ؟ هغه 50. څو روپۍ شو ټولې؟ او 800 خو یو شو. 800 یو او 400 د بل. 400 د بل، نو تقریبا 1200. او دا دې څو ورځو کې کړي وو دا لرګي؟ والله پرون غره ته تلم که نه، نن دا سبا له خره سره کته راغلم. پرون د 2 ورځو کې دي؟ 2 ورځو کې مې دوه نه وکړ. او هغلته خو د څه شی پې اخیستې ده؟ چې سودا دې اخیستې ده؟ او دا د ګلپیان دي. ګلپیان دي دغه. او هغه باندې اوړه وربشې دا بیا اوړه کوئ؟ هو هلته بیا اوړه کوو. د همدې ډوډۍ تاسو خورئ؟ هو همدغه. یو خبر ته وکړم ښه، دی چې کومه روزي ګټي دا د لاسونه دې خوا که داسې د کاکا د لاسو ته تاسو وګورئ ښه. دا سخته وي دا لرګي کول؟ ډېر سخته ده. دا موږ لاس تکه تکه کېږي که نه؟ سخته هو ډېر سخته ده. لار هم ډېر سخته ده. او رښتیا دې ځای نه ستا کور هغه څومره لرې ده؟ څو ساعته لاره ده؟ 2-3 ساعته ونی انسان. 3 ساعته. دې چې کله غره نه لرګي وکړې که نه، بیا کوم ځای ته وروړئ خرڅئ؟ غره نه یو ورځ خو کور ته یې راوړو، بله ورځ بیا دې ځای ته دا ټیکڼ هم دې ځای پورې بیا دې ځای پورې وروړئ؟ هو بیا دې ځای کې سودا کوئ؟ دې ځای کې به څو بچې دي؟ او 2 دانې لورګان مې دي، یو زوی مې دی. 2 لورګان، یو زوی، یو مېرمن. هو ګزاره کېږي بس همدې لرګیو ته پروت دی؟ هو دا لرګي نور چې هلته پټي مټي نشته، نو همدغسې سړي دي مغه وهو کته کوم. نو خلک ته څه نه وایي چې تاسو دا لرګي وهئ؟ دا خو دا غرونه سپېره کېږي که نه؟ دا خو لامده خو نه کوو. ښه اوچه لرګي راوړو. اوس لرګي راوړئ. اوچه هلکه ستړی مه شې. السلام علیکم وعلیکم ورحمت الله وبرکاته. بخیر جوړ تکړه. نوم دې څه دی؟ خان سعید. ښه خان سعید څنګه یې؟ یاسره اوه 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 څنګه دې مخ پاته وکړې؟ نایس خبر نشته. جمعې مونځ دې وکړه؟ یاره پاتې شو. ولې نه؟ مونځ خو مې وکړو خو خیر. او تا وکړه؟ نه والله تا نه هم هغه سړی دوکاندار نه و که نه. دا خو مونځ نه کوي که نه. نه ولې نه کوې؟ مونځ خو دې زده دی؟ هو مونځ خو ښه ټیټه. او ستا؟ الحمدلله چې مونځ زده نه کړو انډیوا جانه، خو د اسلام کې زموږ شک راغلی که نه؟ نو د دې خلکو ژوند څنګه دی؟ سخته دی که نه؟ دې خلکو ژوند انشاءالله اوس بس پلي ساعت کې ده، نو غره نه لرګي راکوزوي و انډیوا جانه، خو سړک هم ورته روان انشاءالله. ښه سړک درته جوړ اوسه پورې سړک نه و نو؟ نه تاسو دا مریض څه شی چې پیدا سي دغه هم په دې خرو باندې راښکته کوي که څنګه؟ هغه ځای پورې خو اوس موټر راځي مخکې خرو باندې کته ښه اوس انشاءالله ژوند ښه شوی دی؟ سولر یې هم لګولي دي؟ اوس ورځم هر څه داسې یو وخت کې واري کینونه به وه دا خلکو رواشه ډېر تکړه خلي. واخله کاکا ځه نو زه ته روان شه د خرچیله ورسېږې موږ سره چای نه څښې؟ ته څنګه یې هلکه؟ څو بچي دي؟ 3 بچي مې دي. 3 بچي ماشاءالله. بله خو نه کوې؟ سم شه والکه چېرته مړه که درک مرک نه کېږي که نه. ښه که نه کوی دی؟ ښه بدي بلا خلک خاص دي. کوم ځای نه ته قاري صاحب محترمه؟ زه خو دا ګنجوڼ نه یم. ګنجوڼ خو بیا خو زموږ ګاونډي یم. ښه بس دا ژوند دی ښه. دلته د خلک ګوره دې خوا ته کورونه هم دي، یو کور فقط هغلته څو ونې دي که نه، دې خوا ته هم سر کې تاسو ته که ښکاري یو کور دی که نه. او ژوند دی تېرېږي نو څوک یو قسم څوک بس، او بل دا خوا ته دغه دې ځمکې دي بس دغه ته منتظر یو چې تر څو پورې دا غنم شنه شي او دا بیا دی اوړه کړي او بیا به کور کې په خپل روزمره ژوند الله دې اسانه کړي دې خلکو ته. هغه خویندې ورونه چې په خارج کې اوسېږي او له دې کورونو څخه اسلامي مراکز، دیني مراکز، مسجدونه، مدرسې ترې لرې وي، په دې سوچ کې او فکر کې چې زما اولاد د دین څخه لرې پاتې کېږي. خورې او وروره تاسو لپاره قرآن کور اکاډمي موږ جوړه کړې ده. کوی سي په لاندې وټساپ موږ سره رابطه کې شي. انشاءالله تعالی ستا اولاد به له دغه خوږ علم څخه بې برخې نه کېږي.